السلام علیکم دوستانو بڑا علم گودر خیبر جنسے کے چکم معشوم 86 میٹر لاندے کیو تا غرزی دلے ہو چی بیا حقا معشوم چتول دیر گران شو پا دی وجہ کبری ہم پا ماغا کیو کی ور تا جوڑ کو دوستانو دا دغا معشوم چکم کیو تا پریوتے ہو مور یہ یو تازہ ویڈیو را غلی دے مور یہ وائی چیز ما بجے جواندے دے کدغا ویڈیو تا سخم کتل غواڑے نو دا ویڈیو تر اخیر را سرو گورے کم ملگری چی زمونگ امن ٹی وی آفیشل چینل کی نیوی دی نو مہربانی دی وکی زمونگ دا امن ٹی وی آفیشل چینل ضرور سبسکرائب کی خواکی اور سر دا ٹھلے نشان خم ہوئی دوستانو پا بڑا علم گودر کی یو ڈیرا دردون کی واقعا مخیطر اغلی وا چپکی ورکوٹے معشوم چی عمر ادرے کالا ہو پل پلار سا پٹو تر اغلے ہو چی دلتا پٹو کی دا بور 86 میٹر گہر کوئے ہو چی دغا معشوم چی نومی یخیا دے لان دے غرزی دلے ہو چی پا دی معشوم چطولو کی دا کلی خلکو او دا ریسکیو ٹیم دیر زیاد کوششون اکڑو خو نممکن شو دری ورزی مسلسل کوششون باوجود معشوم پاتی شو کوئو کی ولی چی کوئو دیر زیاد تنگ ہو دا ریسکیو ٹیم دا کمرہ پا ذریعو قتل چی معشوم پا کوئو کی وفات شوے دے پا دی وجہ ٹولو متافق پیسل اکڑا چی دا یخیا معشوم کبر افدغا کوئے شی پا تاریخ کی اول زل دیو معشوم کبر 86 میٹر لان دے خکڑے شو دوستانو دا یخیا معشوم خبر چی پا سوشل میڈیا دیر زیاد وائرل شوے دے ٹولو پختنو اڑنو دا یخیا پا غم کے دیر زیاد جڑلی دی یو تازہ بیان راغلے دے چکل دا یخیا معشوم مور سہر کبر تراغلا اوی کتلو نو دیر زیادہ پا جڑا شوا اوی ویل چی زما گلالے معشوم جواندے دے او دا یخیا پلارخم دا غا خواہش دے چی زما بچے دا کیونا بار تراؤ بسی پا دا غا خبر باندے دا خیبر پختنخواہ سوشل اکٹویسٹو لبیک ویل او دا یخیا معشوم دا کیونا را بستلی حالی زلی شروع کردے دوستانو چی سنگا خم یخیا معشوم دا کیونا راؤ بسی نو دیر زر با منگتا سر دا غا خبر بلکل لائیو ویڈیو کی شریکو